قبایلی سیمو کې د پولیسو ممکنات عیناتی کړکېچن صورتحال اختیار کړی دی. په دې لړ کې د بنو سره اړوند احمدزای وزیر قبیلې مشرانو د یوې مراکې په مهال د خپلو خسادارو سره د اوږه په اوږه ادرېدو پریکړه کړې ده. مشرانو وویل دوی بغیر بې مشورې او اجازه ته کله هم خپله سیمه ته پولیس نه را پرېږدي. د انګریز نه رانیولې تر ننه پورې خسادارو د خپلې خاورې دپاره بې شمېره قربانۍ ورکړې دي. د مراکې یو مشر ملک نظرګل ګنګي خیل وایي سو پورې چې ټولو قبایلي سیمو خلکو پولیس ته اجازه نه وي ورکړې تر هغې پورې دوی خپله سیمه کې د پولیس نظام نه غواړي. چې حکومت یې یو قانون بدلوي میږي به سره ونیو خو میر سره د یوه مشوره وکړو. میر سره د اکشینی په جرګې په سیسټم دی چې وجه رسۍ شپږ ایف آر کیمه فیصله په متفقه سره وکړو بیا دا روغه وي. که بیا چیرې د حکومت دغسې د میر سره زور وکړو بیا په دا خبره میر د حکومت نه په دغسې خفه ویلې چې خو بیا خو میر سره څه غا نه وشوه. میر دغه پاکستان خال دی خو میر هر ځای چې حکومت امیر سره زور ظلم نه کړو. په دې موقعه د عثمانزای او احمدزای وزیر قبیلې د خسادارو د کمیټې چیرمین او صوبېدار میجر ملک شیر اکبر خان وویل دوی ته په یو صورت کې هم قبایلي سیمو کې د پولیس نظام قبیلې قبول نه دی او د دې پر ضد به د احتجاجونو لړۍ تر هغې پورې دوامداره وي سو پورې چې حکومت په قبایلي سیمو کې د پولیسو پریکړه بیرته واپس نه وي اخیستې. خسادار لیوی فیس سرات نه خسوي. خسادار لیوی سره د ویرو په کریکړې خانه جنگیر سي واخه صدرې ویرو په سل کړه سره وی سي او په واخه صدرې په دې ویر سل کاسو لاس کاسو ډیوټي کې حکومت تر کې فضا حکومت خوشري نه چې تنخواه وارو کوي وی ډیوټي لاس کاسو نه تکي ته قبایل دا یاد ریفرندم پکښه وکي یاد قبایل په واخه لرو کې او مشوره دا وی نه ولې چې کون قبایل ګته ولاګي چې څه قانون ته خوشي مشوره نه خوشي وی ځاګه قانون خوښه او جرګې سیستم او خسادار په دې موقعه د احمدزای وزیر قبیلې مشرانو او خسادارو دا پریکړه وکړه در روانې نولسمې نېټې په لویه مراکه کې به د پولیس سیسټم پر ضد باندې باقاعده قبیلوي تړونونه کولی شي. ګوهر وزیر، خیبر نیوز، بنو.